السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما دلر اوبر گرانو پختنو ورنو بچو خویندو لونو ز محمد یوسف بنریز تاسو په خدمت کې حاضر یم. پنن خبرونه کې تاسو ته د رحمان بابا په یو کلام باندې خبرې کول غواړم. راځي چې وورو رحمان بابا په دې کلام کې موږ ته څه نصیحت کوي. رحمان بابا وایي ورس چې بد شي عاقل و دانا سکا، چې قضا شي وردوسار حکما سکا. مور و پلار خو نیک فرزن له خدای غواړي، چې بدبخشي ادې سکا ابا سکا. یار له یاره په لوی لاس کله بیلیږي، چې لاس نه رسي یار سکا اشنا سکا. په خیرو په دعا څه شي کړونه خدای دې، چې خدای نه کا خیرې سکا دعا سکا. بخ په زور او په زر نه دی چا خپل کړی، په دا کار کې ناتوان سکا توانا سکا. اے رحمانه پتنګ عذر شو چې وسو، اوس د شمې خندا سکا جڑا سکا. زما عزت مندو رحمان بابا وی ورس چې بد شي عاقل و دانا سکا، چې کله پچا باندې مصیبت راځي. لا مصیبت دا د الله طرف نه راځي، هر ستړی د الله د طرف نه راځي. یعنی انسان یو دانه غواړي چې زما ورځ دې بدی، زما ورځ دې خوار ای. چې کله ورځ خوار شي نو کو خیاري او کو دانا ای هغه څه کولی شي. تاسو ګورئ پو خیارو باندې مصیبت راځي، پاقل مند باندې مصیبت راځي. دا نه چې مصیبت پس تری پر کما خپل او بے وقوف راځي، نه نه. بس ورس چې د چام بد شي، د چام نصیب خوار شي، نو آغا کو عقل مندی او کو بے وقوف ای، بس پاقا باندې مصیبت راشي. چې قضا شي ور دوسار حکما سکا، د طبیبانو د ډاکترانو د حکیمانو کار دے د مریض علاج کول. او چونکہ مرض دا جوڑی گی سبب دا مرگ، نو ہر انسان چکل بیمار شی دے علاج کئی دا پارا دی چی دے دا مرگ نا بچ شی. خو چکل اللہ سبحانہ و تعالی دا چانیٹا پورا کی او دل مرگ را شی، نو کو ہزار ہزار طبیبان ورتا ولاڑی او ڈاکٹران ورتا ولاڑی، نو اغی غریبانا سکولی شی زکا قضا رالا. تاسو بگو رہے گا نا پدی اسپتالو نا کی ڈاکٹران دی مریضانو ته، د مریضان دی وارثانو ته اکثر دا خبر وو کی چې بای د ته دعا ضرورت ته د دوا ضرورت ته نشته دی. او تاسو ګوره په هسپتالونو کې خلق مري، نو کو چرې ډاکټر او طبیب او حکیم دی مرګ للته ورکولی شوې او دی په دوای سره مرګ پشا کولی شوې، نو اوس په څوک نه مړ کېدو. الله سبحانه وتعالی د هر انسان یو جون لیکلی دی او د هغې پورې به جون دی. کله چې الله سبحانه وتعالی د مرګ فرشته راولیږي، نو بیا نه ډاکټر کار کوي او نه طبیب کار کوي. مور پلار خو نیک فرزن له خدای غواړي، چې بدبخت شي ادې سکه ابا سکه. د هر مور پلار دا دعا یا الله مالا نیک اولاد راکا، صالح بچی راکا. خو چې کله بچی نافرمانه پیدا شي، خراب پیدا شي، بد نسله پیدا شي، بد اصله پیدا شي، او هغې د مور پلار په توقعاتو باندې پوره نه خیږي، نو پلار غریب به یې څه وکړي او مور به یې څه وکړي. یا غریبانان څه کولی شي؟ هغې خو غوښتل چې د هغې بچی دی نیکانی، خو چې نیکان نه شو، بدان شو، بدماشان شو، غلو شو، ډاکوان شول، قاتلان شو، جوارګر شو، که نه نو ته کې د مور پلار لکه څه نشي کولی. هغه دا نه غواړي زموږ بچی دي دغه رنګي، خو چې شي د شیطان په محنت باندې، د شیطان د شیطانانو په صحبت باندې، نو بس شو بیا څوک د چا وس نه رسي. او یار له یاره په لوی لاس کله بیلیږي، چې لاس نه رسي یار سکه اشنا سکه. کله چې د یو انسان سره ډېر دولتي، د ده ډېر شان شوکتي، یو یار تم بیلیږي نه، هر سړی د ده پورې نخلي، هر سړی وایي چې بس دی زما یار وي، هر سړی د ده په رشته، د ده په یارۍ، د ده په خپلوۍ باندې فخر کوي، کوشش کوي چې زه ورته نور نږدې شوی. خو چې کله د ده لاس نه رسي، لاس یې تنګ شي او دی غریب شي، نو بیا یار څه کوي او اشنا څه کوي؟ هغه خو بس وایي زه پرې دوا. ځکه چې رحمان بابا په یو کلام کې وایي چې هر سړی د خپل مطلب پولې، هر سړی د خپل مطلب پورې یار دی، ما د خدای د پاره یار لیدلی نه دی. او دا څه یاران دوستان چې ګرځي، دا څه خپلوان چې زموږ پیدا کیږي او د یو بل په معاشره کې، نو دا څه تمه یي، څه مطلب یي؟ او کله چې د چا څومره مال دومره ډېر یاران یي،
دلری لری زین ولا یشنای نه پیدا شی او د به فخر کوي چې دا زما په ما مین دی او د زما دوست دی زما خپل له خو چې څنګه په د باندې خور ورځ راشي نو بیا یو یار یې نه یار سره ته بیا شاده تختی او یو سره بیا د په غاړه ناراضی په خیرو په دعا سشي کړنه خدای دې چې خدای نه کا خیره سره دعا سره کا دا یو ډیر ګټه خبره رحمان بابا کړی دا اکثر زمون خلق د خیرونه ری کنه نو په خیرو په دعا سشي او په دعاګانو خوشاليږي نو رحمان بابا وی چې رب په خیرو او په دعا باندې سنشي کېده درس الله کوي او چې خدای نه کا خیره سره دعا سره اوس کم کار الله نه کول نه غواړي یعنی الله ته منظور نه کنه او ما تشاؤون الا ان یشاء الله نو خیره بسو کې دعا بسو کې زاک سر پلو ملګرو ته دا خبره کوم چې ګوري الله سبحانه و تعالی چې دې د د جوړ نشته د هم سر نشته دې د د متضاد نشته دې بالکل یک आवाज دې او د چې سم پیدا کړی د پخپل مرزه پیدا کړی او دا سمره نظام چې چلے دا د پخپل نظام چلے او الله فرمایلی کنه وما تشاؤون الا ان یشاء الله ان الله کان علیما حکیما جستا سو خو خبر نکیږي زما خو خبر چلیږي ان الله کان علیما حکیما بشک الله سبحانه و تعالی خبردار اند او حکمت والده اوس ما به چر پدې کې څه حکمت ته چیرې د الله غبر کیږي او زمونږ غبر نکیږي نو بیا چې ما وکړل تحقیق مو کو سوچ مو کو نو مې را حقیقت ته دای د خلق سره ډیره د انسانانو سره ډیره زیاته نیکی کړی دا چې دا چا بچلیږي نه صرف د بچلیږي د مثال په تور باندې یو مور ده کنه نو دا غي بچه ورانه کوي نو دا بچه د سوې په یو وخت ته خدای دې ټوکړي ټوکړي کا ته خدای دې تباہ برباد کړه ته خدای دې باندې تندر راو ورتاو کا ته خدای دې حلال کړه ته خدای دې کیمه کیمه کا دا دې بچو ته دا مور خیره کوي تاسو بلی دلی پار کور کې دا ماحول دې او بیا وخت ترنی بیا راوالی او خپل یا الله زما دا بچه بچا کی یا الله زما دا بچه بچا کی یا الله زما دا بچه بچا کی بیا وخت ترنی نو بیا ټوکړي ټوکړي کوي بیا چې وخت ترنی نو بیا بچا کوي دا یو کو مثال می در کوچ ما وی چې الله کو چرته په خیرو باندې دا نظام چلول په دعاګانو باندې کنه نو دا به یو انسان بتا بار بار کې مکو او بار بار به بادشاہ کو بل دا چې بادشاہ په وطن کې یو وی کنه او هر مور خپل بچی ته یا الله زما دا بچه بادشاہ کا یا الله زما بچه بادشاہ کا نو دومره حکومتونه نشته دومره ملکونه نشته دومره وطنونه نشته د هر مور کم از کم واته بچی خوې نه دا واته بچی بادشاہ اند کم زنه جوړې دي شي نو بیا الله سبحانه و تعالی دغه واګه اختیار زکه غسته دي د کې خیرو او دعاګان ته دخل نشته البته یو خبره ده ازار چې دی ازار دا پاتې کیږي نه مثال په توګه یو انسان د چا توهین کوي یو انسان د چا نقصان کوي یو انسان د چا جان مال او عزت لوټي نو خامخا به الله سبحانه و تعالی په دې باندې دا دنیا مړه نسکوري او اخرت به مړه نسکور کی دا کې بیا خیرو د دعاګان ضرورت نشته دی سوک چې بد کوي بد نتیجه ده سوک چې مخ کوي ښه نتیجه ده اوس په دې کې د دعا او د خیرو سره اثر نشته دی کوچری په دعاګانو په خیرو باندې نظام چریدلې نو اوس ما تاسو ته دغه دی مور مثال درکو هغه به بچی به کله بادشاہان کې دل او بس په یو سات کې نه ګنټه کې دن نه به کې مکه مکه دل او په ګنټه کې بدن نه چې دی هغه بادشاہان جوړه ده یو موري مور ته بچو ته دوا کوي الله ما ده بچه بچا کا یو وخت کې بیا و یا الله دې تبا برباد کا کې مکه مای کا ټوکړي ټوکړي کا نو به بادشاہ کو بیا به ټوکړي کو نو شکر دې ځکه چې الله سبحانه و تعالی حکیم دی حکمت والے دی هغه ته علم دی چیرا د کو خلقو په دغه پردما په مرزه پردما نو بیا بس کیږي یعنی په خیرو په دعا باندې دا نظام چلول شروع کما نو بیا دا نظام نه چلیږي ختم بشي یو ډیر غټ بګاړ براشي نو رحمان بابا ډیر عجیب خبره کړی ده چې په خیرو په دعا سه شکړو نه خدای دې چې خدای نه کا خیره سه کا دعا سه کا خو الله کون کې ظاهر کار پدې کې خیره دعا سه نه شکولې چې الله یې نه کوي نه خیره کولې شو نه دعا کولې شي دګه د قسمت هم مونږ ته چې کوم غنی خان یو نظم لیکل او د قسمت په اړه کنه مولا جان وای قسمت کې تعلق کله یو مولا جان وای ازل کې تعلق کله یو هر یو کار دی په اړه باندې بعضو ملګرو اعتراض کړی دی
نو دا ګوره د رحمان بابا هم اقې نظم هغه تایید کړی دی چې یاره چې خدای نه که خیرې څه که دعا څه که. او بیا وایي چې بخ په زور او په زر نه دی چا خپل کړی، په دا کار کې ناتوان څه که توانا څه که. بخ چې دی خوش نصیبي دا نه په زر باندې خپله شوې ده او نه په زور، دا دا د زور او د زر کار نه دی، دا د الله په لاس کې دی. نو په دې د بخ په دې خپلولو کې چې یو انسان بس کامیابي په دواړه جهانونو باندې ناکامي نه ستړي نه خفګان نه مصیبت نه پریشانی نه که نه، بس خوشحالیانې خوشحالیانې، دا ښه بخت دی، صحت یې بیماري نه وي، عزت یې بېعزتي نه وي، نو دا دا بخت دی. برخه چې ورته مونږ وایو دا په زر او په زور باندې چا نه ده خپله کړې، او په دې کار کې توان یعنی چا طاقت او یعنی طاقت ور طاقتور هم څه نشي کولی او کمزور هم څه نشي کولی. هر سړی غواړي چې زه بادشاه شوې، هر سړی غواړي چې زه امیر شوې، هر سړی غواړي چې یاره ما مزې کولی، خو د هر چا په نصیب کې نه، هر څوک مزې نشي کولی، دلته هم د الله چلیږي. او بیا رحمان بابا وایي په اخر کې، اے رحمانه په تنګ عذر شو چې اوسو اوس د شمې خندا څه کا جړا څه کا، په شمه چې بلیږي نو پتنګ پې راشي، د دوو سره ډېره مینه هغه چې پی ورځي نو غوړ دی دی وسوځي، وسوځي نو مړ شو، اوس کو شمه خاندي او که ژاړي نو څه کې په دې شمه او په دې دغه باندې پکار ده چې د سوځېدو نه مخکې په دې خبر کړی وي چې ماله مه راځه، او دې د ځان نه بچ کړی وي، د دې چې کوم نقصان دی د پتنګ دپاره د هغې نقصان نه، دا پتنګ د بچ کړی وي دې بچ کړی وي، اوس هغه مړ شو لکه په دې حسن ځان وسو، اوس کو شمه خاندي او کجاړي، بس هغه په پښتو کې یو ټپه ده که نه، یو متل دی ټپه نه ده چې یاره زما لالی مړ کو هغه په توره او په جاړه، نو د شمې خندا او جړه چې دی هغه بیا پتنګ له هېڅ هم فایده نه ورکوي. زما عزتمند و دادا رحمان بابا کلام کو چېرې ستاسو خوښ شوي، د الله د رضا دپاره نورو ته یې ورسوي، قدرمن شي.